Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dear students, welcome back to the next session of project management. Once again, we are having the same chapter, the chapter number 5, scheduling or project designing. So we have already discussed about the like, for example, we have discussed about the PERT, and also we have discussed about the CPM method. We have only explained that. Now our topic is about the further explanation in terms of the network planning model. Dear students, if you see over here, this is a simple network diagram. Why it's called network? Because you may see over here it is like a network. It is like it is connected activities. Different activities are connected with one another, and they have developed a network. So that's why it's a network model. But this is a network model where we have shown activities on arrow. دلته چې دی ډیر سټوډنټس که تاسو ګورئ ټول فعالیتونه په دې ایرو باندې شروع شوي دي. دا ګورئ دا ای فعالیت دی، یعنی ای فعالیت دپاره دا ایرو یا د تیر نښه ده. دا د بی فعالیت دی، نو د بی فعالیت دپاره دا نښه ده، او دا د سی فعالیت دی. دغه چې تاسو وینئ دا دایرې دې ته نوډ ویلی شي. اټ از کال نوډ. دې ته نوډ ویلی شي. په اکټیویټي آن ایرو نیټورک ډایګرام کې ټول فعالیتونه چې دي په ایرو باندې شو کیږي. خو دا هر ایرو چې دا ټیل لري، ټیل د لکۍ ته ویلی شي، یعنی سټارټ ځای، او هیډ هم لري. هیډ چې دی هغه اینډ ځای ته ویلی شي، کوم ځای کې چې دا تیر ختمیږي. نو ټیل چې دی هم باید په یو نوډ باندې شروع شي. تاسو دلته وینئ چې دا یو نوډ دی. که چېرته تاسو د کرسر ته وګورئ نو دا یو نوډ دی. د اول نوډ نه چې دی 3 فعالیتونه شروع شوي. تاسو وینئ چې ای فعالیت شروع شوی دی، بی فعالیت هم شروع شوی، او سی فعالیت هم شروع شوی. یعنی د دې معنا دا ده چې یو کین سٹارټ A, B and C activities at 0 time, yani from the beginning. So at the beginning you can start A activity, B activity and C activity. But each arrow will have a head, you may see over here. So the A arrow will end, the A activity will end with node 2. B activity will end with node 3. And C activity will close with node 4. But keep in mind that the D activity will start from A, yani precedence. These was the A ته چې د precedence د څه شي ویلی شي؟ د B activity. یعنی د B فعالیت دپاره precedence څوک دی؟ د B فعالیت دپاره precedence A دی. که A فعالیت خلاص شوی نه وي, we cannot start the D فعالیت یا D activity. So D is like the A is the precedence for the D activity. Also, dear students, if you see B, so B is precedence for E activity. Yani B فعالیت چې دی دا د چا دپاره precedence دی؟ د E دپاره. او E چې دی دې ته successor ویلی شي. یعنی معنا دا چې دا فعالیت اوس شروع کیږي، خو د ای فعالیت نه مخکې باید موږ بی فعالیت خلاص کړی وي. او دواړه فعالیتونه چې دي، یعنی ډي فعالیت او ای فعالیت چې دي، دا پریسیډنس دي یا پریسیډینګ اکټیویټیز دي یا اولنۍ فعالیتونه دي چې دا دواړه باید خلاص شوي وي مخکې د دې نه چې موږ جي شروع کړو. یعنی جي فعالیت تاسو تر هغې پورې نشئ شروع کولی تر څو پورې چې تاسو ډي او ای فعالیت سوي نه وي خلاص کړی. یعنی د دې معنا دا ده چې کله چې ډي او ای باید په یو نوټ باندې خلاص شي، او کله چې جي مونږ شروع کوو نو ډي او ای دواړه باید خلاص شوي وي. همدارنګې تاسو دلته وینئ چې سی فعالیت دی. د سی فعالیت چې دی دا پریسیډینګ اکټیویټي ده یا بیګینینګ اکټیویټي ده. د چا دپاره؟ د اف فعالیت دپاره. یعنی تاسو چې کله اف فعالیت شروع کوئ نو سی باید خلاص شوی وي. اف چې دی دا یو نوی فعالیت دی چې دې ته سکسیسر ویلی شي، خو دا د نوټ 4 نه شروع کوي
او په نوٹ 6 باندې اف فعالیت خلاصيږي بیا د اف نه چې اف خلاص شي نو بیا موږ کولای شو چې اچ فعالیت شروع کو تاسو دلته وینئ چې دیز کې نوٹ 7 چې د اند فعالیت دی یعنی موږ په اکټیویټي ان ایرو ډایګرام کې دا ویلی شو چې دا باید په یو خاص ځای باندې شروع شي او په یو خاص ځای باندې باید څه شي په نوټ باندې باید خلاص شي نو جی او اچ که چېرته موږ دا داسې دا ایرو داسې بره کړو سوري نو دا فعالیت موږ کولی شو چې په دې شکل ووایو چې مطلب دا خلاص نه دی خو کله چې دا نوټ ته راشي نو موږ ویلی شو چې دا فعالیت خلاص شو لیټس ټو bring it over here control okay دلته نه راوړل کېږي ډیر سټوډنټس ته نه موږ بلته شو کړی okay let's to go next slide dear students we are in the designing process or in the explanation process of the network diagram project network diagram so see dear network analysis or network diagram is the general name given to certain specific techniques یعنی دا وی عام یا common نوم دی چې بعضې فعالیتونو ته ورکړل شوی دی which can be used for the planning purpose نو مونږ چې دی dear students په project management کې remember چې مونږ project management داسې define کړی چې دا هغه په دې کې موږ ویلی شو چې it is an endeavor صحیح یا it is the like sequence of activities which have a specified start date and end date so see کله چې موږ د project management داسې تعریف کوو چې هغه start او end date لري او sequence of activity دي so دا activity چې دی need planning دا activity چې څه ضرورت لري planning ته ضرورت لري او کله چې دا activity planning ته ضرورت لري dear students so we may say موږ بیا ویلی شو چې we are needed to design this activities یعنی موږ ته بیا ضرورت دی چې دا فعالیتونه څه کړو ډیزاین کړو یا جوړ کړو نو په دې اساس باندې موږ ویلی شو چې دا سیکوینس د اکټیویټیز دی یا دا سرټن اکټیویټیز دي چې دا یا ټیکنیک دی پروجیکټ نیټورک دا هغه تخنیک دی هغه طریقه کار دی چې په هغې کې نه موږ د فعالیتونو پلانینګ کوو د هغوی مینجمنټ کوو وی ویل مینج دیس and finally through these we can control the project activities او د دې په ذریعه باندې موږ د پروژې ټول فعالیتونه څه کولی شو کنټرول کولی شو so we may say that network analysis is a general name which is given to certain specific techniques and this may help us to plan the project activities to manage these activities and control the project activities okay so how to use the nodes and arrows our current topic is how to use the node and arrows dear students as I mentioned earlier that this thing is called in project node these all are node we may say node chide dayo alhamdulillah excuse me dayo ravi shakal le tasu winai note it is called note that also the I am drawing the notes zadalta notes draw kawma ho arrows shite wele shi arrows chide like this this is an arrow see this is an arrow this is an arrow like for example so these all are called arrow in project management so dear students let's to explain what is arrow so arrow leads from tail to head directionally this indicate activity a time consuming efforts that is required to perform a part of the work so we may call it the arrow we may call it the arrow so see dear students over here okay so what is node and what is arrow
our discussion is about nodes and arrow. So see, two things we will explain now. What is node and what is arrows? Arrows sashedi or node sashedi. So let's to explain about arrow. The arrow po bara ki explanation ko. Arrow is like this thing. Dita arrow weli shi tasu winai. Khuda arrow chi da yau tail lari, yani tail this the weli shi, this portion is called tail. دغه حصے د دې څه شی ویل شي ټیل یا لکۍ چې موږ ورته په پښتو کې وایو او it also have a head صحیح ده او دا یو هډ لري نو دې پورشن ته د مخ کې چې تاسو وینئ دې ته څه ویل شي دې ته هډ ویل شي so arrow is having tail and head خو دوی author explains چې arrow چې دا ډایرکشن یې د ټیل نه د هډ طرف ته وي تاسو وینئ کنه په دې ځکه چې مونږه دا دلته لرو دا څه شی دی دا ټیل دی او دا څه شی دی دا هډ دی نو تاسو وینئ چې دا ایرو چې دا د دیز نه شروع شوی او کوم طرف ته ځي هډ طرف ته ځي نو دیز کې د آتر همدغه خبر ایکسپلین کړی ده چې ایرو ډایرکشن از فرام ټیل ټو هډ ډایرکشنلی یعنی په ډایرکشن کې دا د لکۍ طرف نه په کوم طرف باندې ځي د هډ په طرف باندې ځي خدا مونږ ته څه شی شو کوي this will indicate an activity دا مونږ ته یو فعالیتونه شو کوي دا تاسو وینئ چې دا یو ټیل د ایرو ده او دا ټیل دی ډیر سټوډنټس او دا هم هډ دی فور ایگزامپل خو دا چې دی دا مونږ ته همیشه په پروجیکټ مینجمنټ کې مونږ په دې باندې فعالیتونه شروع کوو لایک فور ایگزامپل زه لیکم A activity 6 days so دو شیان مونږ ته شو کوي یو فعالیت مونږ ته شو کوي سو دا د فعالیت شو کړو چې مونږ A activity لرو A activity سیکنډ دا مونږ ته نور څه شی شو کوي دا A activity مونږ ته په دې ایرو باندې شو سیکنډ ټایم کنزیومینګ efforts دا مونږ ته هغه ټایم ښیي چې دا څومره وخت ضرورت لري سو ګورئ تاسو ته دې کې واضح شو په دې ایرو باندې چې دا اکټیویټي چې A activity دا د شپږ ورځو ضرورت لري چې مونږ د هغې ورک یو پارت پاره کې څه شي کولی شو کولای شو نو په ایرو باندې مونږه د اکټیویټي نوم او د هغې ورځې یا د هغې فعالیت څه کوو شو کوو چې د دې ډایرکشن د ټیل نه شروع کیږي او په هډ باندې څه کیږي ختمیږي اوکې what is node node خپل څه شی دی this is called node what I am drawing now this is node دیتا په اکاونٹ په پروجیکټ کې دیتا یا په سمپل انګلیش لینګویج کې دیتا څه ویل شي نوډ یا سرکل دیتا مونږ ویل شو نو نوډ چې دا د یو سرکل په ذریعہ باندې ریپرزینټ کیږي یعنی دا د یو دایروي شکل لري this is a node this is a node yeah this is a node so we may call it node so this node indicate events دا نوډ چې دا مونږ ته هغه واقعات یا اکټیویټي یا فعالیتونه ښیي یعنی دا د ایونت هغه پوینټ ښیي مونږ ته صحیح ده چې کوم ځای کې یو نوټ یا ډېر نوټ شروع کیږي او یا ختمیږي لکه مثال په طور زه دې کې لیکم چې we have like فکر وکړئ we have two activities this is activity we have A activities which need like for example a 6-day duration 6 this is a B activity and this activity need like for example 5 days this is C activity but this activity need like for example 9 days and this is D activity but before starting D you should have to complete A and B activity both تاسو دواړه باید دا ختم کړی وي نو بیا تاسو کولی شئ چې D activity شروع کړئ so D need 11 days اوس دلته دا ډرا کوم نو لایک که موږ ایرو ډایګرام جوړو اکټیویټي ان ایرو نو تاسې باید موږ اول د شروع فعالیت باید دیز نه شروع شو نو تاسو وینئ چې دا په څه شي باندې شروع شو په یو باندې شروع شو one thing سیکنډ تاسو دلته ولیدل چې موږ ته لیکي چې نوټ چې دی دا د یو سرکل په ذریعہ باندې ریپرزینټ کیږي نو تاسو دلته وینئ چې دا د یو سرکل په ذریعہ باندې شو ریپرزینټ شو دویم موږ ویلې چې دا یو پوینټ اینڈ ټایم شو کوي چې یو فعالیت یا شروع کیږي یا ختمیږي یعنی فعالیت سٹارټ او فینیش موږ ته ښیي نو تاسو دلته وګورئ ا فعالیت چې دی د اول نوډ نه باید موږ شروع کړو نو لیټس ټو ډرا دی ا فعالیت یا ګوره موږ په یو وخت کې هم A شروع کوي شو
دا A فعالیت شو او دیس کې زه ورته لایک فور ایگزامپل یو هیډ ډرا کوم کنسیډر چې دا د دې هیډ دی همدارنګه مونږ کولی شو چې په دې باندې شو کړو چې دا A فعالیت دی دا زمونږه A فعالیت دی A فعالیت او دا 6 days ته ضرورت لري 6 days okay very good دا زمونږ A فعالیت چې شپږ ورځې ضرورت لرلو at the same time we can like draw the B یعنی B فعالیت هم مونږ باید سکړو شروع کړو so let's to draw the B فعالیت yeah I will draw in this way like this is the B فعالیت okay very good and also we can start the C one this one so at one time so this is the فعالیت C یعنی دا موږ سره دریم فعالیت یا okay dear students so see بیا د دې لپاره چې تاسو دا ولیدل د ته باید زه ولیکم چې دا زموږ سره کم فعالیت شو دا موږ سره B فعالیت شو او څومره ډیز 5 زه اونلی 5 ولیکم په دې باندې او دا زموږ سره C فعالیت شو C د لاندې ځکه ورته ولیکو C فعالیت شو او د دې لپاره ټوټل ډیوریشن څومره ډیز دی 9 days okay dear students now د A او B په ختم باندې A او B باید په یو نوٹ باندې ختم شي ځکه بیا موږ D شروع کولای شو نو ګورئ زه دلته اوس یو بل نوٹ ډرا کوم like over here this is one another node and we may call it node 2 دې ته موږ node 2 ویلی شو دویم نوٹ ورته ویلی شو او C چې دی C هم باید په یو بل نوٹ باندې ختم شي چې هغې ته موږ څه شی ویلی شو like for example node 3 خو keep in mind dear students چې د A او B په ختم باندې دلته دا A او B فعالیت چې ختم شي موږ کولی شو چې کوم یو شروع کړو د D فعالیت شروع کړو نو د دې نه باید اوس موږ D کنسټرکټ کړو یا باید ډرا کړو C دا موږ سره D فعالیت شو like this one او this one او دلته باید مونږ یو بل نوٹ هم ورته ډرا کوو مخې ته that will be node 3 نو دا به زموږ دپاره څه شی شي node 3 شي خو C چې دی C نوٹ اوس د دې هغه end معلوم نه ده نو د دې end مونږ سره څه دی هماغه نوٹ 3 دی چې اوس مونږ ډرا کړلو نو دا فعالیت باید مونږ څه کړو وغځو تر کوم ځای پورې تر نوٹ 3 پورې د دې نه باید وغځو see over here like this and I will make over here the so now this is our node 3 this is our node 3 so see dear students موږ څه ویل دلته چې node is show us the event and their start time yani mean start of this event and finish of the event yani مونږ ته دا د ایونت یا د فعالیت یا د اکټیویټي سٹارټ خي او هم مونږ ته څه خي اند خي نو تاسو دلته ولیدل چې مونږ ته دې کې د هر یو فعالیت لپاره سٹارټ او اند وښودلو اوس ګوره د A فعالیت د B فعالیت او د C فعالیت سٹارټ کوم یو نوٹ دی A نوٹ دی نو دا مونږ ته نوٹ ریپرزینټ کړلو خو دې کې مونږ کوم فعالیت لرو D فعالیت مونږ نه دی لیکلی سوري I want to write down over here the D activity and its duration is 11 days so see کله چې مونږ D فعالیت شروع کوو D فعالیت یعنی دا فعالیت نو د دې لپاره سٹارټ نوٹ کوم یو دی 2 دی نوٹ 2 and دا د نوٹ 2 نه باید شروع شي او په کوم ځای باندې ختمیږي په نوٹ 3 باندې همدارنګه A او B فعالیت سٹارټ نوٹ څه شو یو خو ان نوٹ سو دو یعنی په دو باندې ختم شلو همدارنګه د C فعالیت د لپاره سٹارټ نوٹ سو A خو چیرته ختم شو په دریم نوٹ باندې نو دیو جن موږ ویل شو چې نوٹ چې دا یو دایروي شکل لري it's like a circle and it show as the event start and end so دا start د دریو فعالیتونو دی دا د دوو فعالیتونو end دی دا د دې فعالیت start دی یعنی دې کې شروع کیږي او دا د D او د C د لپاره end دی نو دغه څه شی ویل شي نوډ ویل شي Okay dear students, let's move forward.
Dear students, what does activity mean? Activity yani mean فعالیت. فعالیت څه شی دی؟ It is like a task. Okay? Yeah, it is a certain amount of work. So we may say it is a task or it is a portion of work which required for a project. دا هغه task دی یا هغه activities دی یا هغه فعالیتونه دی یا یو برخه د کارونو ده چې هغه د یو پروژې د لپاره سوي ضروري وي یا لازمي وي. And it needs time to complete. دا هغه دا activity چې دا it requires time to complete. دا د وخت د completion د لپاره څه لري؟ requirement لري، یعنی ضرورت لري چې هغې په ذریعه باندې وخت ضرورت لري چې موږ پې دا څه کړو complete کړو. نو activity تاسو په دې شکل تعریفولی شئ چې دا فعالیتونه دي یا یو برخه د کارونو د یو پروژې ده چې هغه د پروژې دپاره ضرور وي او دې ته د ټایم یا د وخت ضرورت دی د کمپلیشن دپاره. او دویم دا چې دی موږ په ایرو باندې شو کوو. we will represent this through arrow. یعنی دا چې دی موږ تاسو ته مخکې وښودلو چې دا موږ د ایرو په ذریعه باندې ریپرزنټ کوو. تاسو دلته بیا هم وګورئ، دا ګورئ دا فعالیت دی، یو فعالیت دی، دا بل ورسې بل فعالیت دی، بی فعالیت، او دا بل هم سی فعالیت دی. یعنی دا د دې پروژې هغه اکټیویټیز دي یا ټاسک دي، خو دا په څه شي باندې موږ ریپرزنټ کړي دي؟ موږ په ایروز په تور باندې. تاسو وګورئ دا یو ایرو ده، همدارنګې دا یو بله ایرو ده چې په دې باندې موږ اکټیویټي یا خپل فعالیت شو کړلو. سو وی may say چې activities is task, it is amount of work which is required for completion of a project, and this need time, and also it is represented through arrow within a project. Now dear students, you may also face dummy activity या dummy variable, dummy activity या dummy فعالیتونه. dummy فعالیت څه شي ته ویلی شي؟ this indicates only precedence relationship and this does not require time. دا چې د precedence analysis موږ ته شو کوي، relationship شو کوي، خو ټایم ته ضرورت نه لري. like for example زه دې ځکې یو فعالیت جوړ کړم، دا فعالیت دلته خلاص شلو او دلته یو بل فعالیت هم دی، خو زه وایم چې دې ځکې دا فعالیت چې دی صرف د دې سره تعلق لري، د دې بل سره د دې فعالیت سره تعلق لري. اوکې، خو د دې ټایم ذکر نه دی. only this will shows the relationship between this activity, this one, and also this one. so د دې نه کله چې اوس like for example اوس دا داسې یو ایرو موږ ډرا کړله، we have drawn، دا موږ اوس داسې یو ایرو ډرا کړې ده دې ځکې دا یوه چې دا هیڅ قسمه څه نه لري، وخت نه ریپرزنټ کوي، یعنی دا کوم وخت نه شو کوي او نه کوم خاص فعالیت دی، صرف د دې فعالیت د دې برني فعالیت او چې دلته کوم فعالیت ذکر شوی د دې دواړو ترمنځ ریلیشنشپ ښیي، دې ته ډمي ویریبل ویلی شي. نو موږ په سمپل کې ویلی شو چې ډمي از اونلی شوینګ از ریلیشنشپ the precedence، یعنی چې دا چاته بل ضرورت لري او this does not require time efforts، او دې ته د ټایم یا د وخت ضرورت نشته دی. so we may call it dummy activity یا dummy task. okay dear students, will you are like working or you are designing the project network diagram, so you need the following information too. You should know about the path, you should know about the critical, and you should know about the critical path. so what is critical path? You may face these words, so let's to explain these critical path in detail. راځئ چې په ډیټیل سره وضاحت وکړو چې critical path څه شي ته ویلی شي and how we can explain this. موږ څنګه explain کولی شو critical path. so what is critical path? see, so dear students, critical path is the combination of two words. دا د دوو لفظونو مجموعه ده. one is critical and the second one is path. critical path چې دی dear students, it's the combination of two words. one is critical and the second one is the path. so let's to explain about path and critical. what does path mean and what does critical mean?
So path is series of connected activities. These are the series of connected activities. Or it is intermediate events between any two event in a network. See, dear students, like for example, this is one node, this is node 2, this is node 3, sorry, and this is node 4, and this is node 5, and like for example, there are nodes. Consider that we have started an activity over here and it is completed. We have started this activity and also like for example this activity, right? And finally this activity is like for example having this one. Okay, so see, we may have like consider, dear students, چې دلته هم زمونږ یو فعالیت دی، دلته هم زمونږ بل فعالیت دی، او دلته هم زمونږ بل فعالیت دی. نو درې فعالیته شو. نو تاسو وینئ دا سیریز شو. دا درې واړه فعالیتونه ګوره، سیریز 1 سیریز 2 and سیریز 3. خو دا څه شی دي؟ these are connected activities. دا یو بل سره نښتې اکټیویټي دي. تاسو وینئ دا فعالیت چې دی د دې سره نښتې دی او دا بیا د دې سره نښتې دی او فاینلی دوی دا پروجیکټ نیټورک ډیزاین کړی دی. یا دې ته انټرمیډیټ ایونټس ویلی شي. ګوره دا انټرمیډیټ یعنی په درمیان کې واقع شوی دی، دا یو ایونټ دی په درمیان کې. انټرمیډیټ ایونټ څه معنا؟ بټوین any two events. ګوره یو ایونټ دا دی ډیر سټوډنټس او یو ایونټ دا دی. نو د دې په درمیان کې چې دا کوم څه شی واقع شوی دی دې ته پات ویلی شي یا لاره ورته ویلی شي. نو دا چې دی دا د دوو فعالیتونو ترمنځ یا د دوو واقعاتو ترمنځ واقع کیدونکې ایونټ ته څه شی ویلی شي؟ پات ویلی شي. یا هغه لارې ته چې د دوو ویریبلز ترمنځ وي دقې ته پات ویلی شي. او کریټیکل څه معنا؟ کریټیکل مین تنقیدي، یعنی چې کومه ډېره سخته وي. نو دا هغه اکټیویټیز دي، یعنی هغه فعالیتونه دي یا هغه ایونټس دي یا ټاسک دي یا هغه لارې دي مونږ پات مخکې ذکر وکړلو کوم چې دی که چېرته تاسو هغې کې ناوخته کړلو. یعنی اوس دا یو پروژه ده خو په دې کې زه فعالیتونه تاسو ښیم لکه که دا فعالیت او دا فعالیت او دا فعالیت مونږ څه کړلو؟ ډیلی کړو. نو دا به زمونږ ټوله پروژه کې ډیلی راولي. یعنی مونږ به د دې د وجې نه نشو کولی چې خپله پروژه په وخت باندې کمپلیټ کړو. نو په دې اساس باندې مونږ ویلی شو چې کریټیکل پات هغه لاره ده یا هغه فعالیتونه دي یا د هغه ایونټس دي که چېرته مونږ په هغې کې ناوختوالی راولو یا وروستوالی راولو نو دا زمونږ په ټوله پروژه باندې څه کوي؟ ډیلی راولي یا زمونږ ټوله پروژه زمونږ نه څه کېږي؟ ناوخته کېږي. سو په بل معنا باندې a critical path is understood to mean that sequence of critical activities. نو دا چې دی یو سیکوینس دی، یعنی دا یو لاره ده د هغه تنقیدي اکټیویټي، یعنی مجموعه ده د تنقیدي اکټیویټي چې that connect the project start events to its finish events. چې دا د پروژې سټارټ واقعات د دې د فینش واقعاتو سره څه کوي؟ کنیکټ کوي. یعنی تاسو وینئ ما تاسو داسې مثال درکړو که چېرته دا فعالیت او دا فعالیت او دا فعالیت چې دریم دی دا زمونږ نه ناوخته شي، سو واټ ویل هیپن؟ زمونږ ټوله پروژه به څه شي؟ ناوخته شي. نو په دې اساس باندې مونږ وایو چې دا د پروژې د شروع فعالیت د اینډ د فعالیت سره څه کړی دی؟ کنیکټ کړی دی. نو که چېرته د شروع نه زمونږ فعالیتونه ډیلی شي یا ناوخته شي نو مونږ نشو کولی چې خپله پروژه په وخت باندې څه کړو؟ کمپلیټ کړو یا یې سرته ورسوو. سو په سمپل کې مونږ ویلی شو چې کریټیکل پات از لانګیسټ پات. دا د ټولو نه هغه اوږده لاره ده. any delay که چېرته په دې کې ډیلی راشي یا ناوختوالی راشي یا دا فعالیتونه زمونږ نه وروسته شي so what will happen? this would delay the whole project. it will affect the project activities. نن دا زمونږ په ټول پروژه باندې څه کولی شي؟ ډیلی کولی شي. نو په سمپل کې د دې تعریف همدا شو چې critical path is the longest part of a project. if we bring delay or if this path is delayed که دا ناوخته شوله یعنی سر از ما ناوخت شد که به وقت خود پورا کنیم همین فعالیت ها را so what will happen?
it will delay the whole project activities. نو یی باز تمام فعالیت های پروژه ما را چی میکنه؟ نا وقت میکنه، یعنی پروژه ما در وقت خود نمیتوانیم که کمپلیٹ کنیم یا پورا کنیم. So this is what we may say the critical path. دک تا critical path ویل شي. Okay, very good dear students. Next slide. What does event mean? Event manga ویلی چې event څه شي ته ویل شي. So event is signals the beginning or ending of an activity. Event چې دا د شروع او end د یو فعالیت دی. اوس تاسو ته وایم like for example this is one node, this is another node, but this node is having like for example a فعالیت. امی نوड क्या असतं? एक فعالیت داره که ही فعالیت like for example A فعالیت असतं. consider ही فعالیت A असतं. خو ही فعالیت क्या असतं? 6 days را ضرورت داره. so see event چی असतं? event بما شما چی نشان میده؟ so it signals the beginning or ending of an activity. ये بما شما شروع یک فعالیت نشان میده و ختم یک فعالیت بما شما نشان میده. so that's what we may call it a event. so see شروع فعالیت از اینجا شروع شده و ختمشان در کجا است؟ ای است. so this 6 days is an event for us. ای یک فعالیت است بما شما. امی 6 روز که است که از اینجا شروع شده فعالیتشان و به اینجا ختم شده. so ای در درمیانش چقدر تایم است؟ 6 days. so امی 6 days is what? an event. امی تمام یک event است. Second, dear students, this designates a point in time. امی event क्या असतं? ای بما شما نشان میده یک پوینت وقت سکو ای بما شما می نشان میده که از اینجا تا اینجا یک فعالیت است. so ای یک پوینت بما شما است. also this represented by a circle or node. امی ایونت که است ای با ذریعه یک سرکل یا نود ریپرزنت میشه. سوسی از اینجا ای شروع شد و با این نود چی شد؟ ختم شد. سو از این وجه ای ایونت که است ای ایونت ای با یک سرکل شروع و با سرکل دوم چی شد؟ ختم شد. سو از این لحاظ ما برش ایونت میتوانیم که بگیم. what is network? network چی است؟ network is the sequential relationship among activities. یعنی دا چې د هغه مسلسل والی یا هغه تعلق د فعالیتونو ترمنځ دی using nodes or arrows. کوم چې نود یا ایرو باندې څه کیږي؟ ریپرزنټ کیږي. like for example دې کې یو نود ډرا کوم، دلته یو بل نود ډرا کوم او دلته هم یو بل نود like for example دلته بل نود. so see this node is connected. like for example consider that we have another activity over here like this one. okay, at the same time the start of this activity is this one and also the start of this is like and this is like for example the end of this activity. okay, here we do not have any activity, so we can draw over here a dummy. yes, this is what the relationship between these two activities. so here we may develop a dummy variable. so see a dummy activity. this is the B activity need like for example 7 days. this is like for example C activity need 8 days. this is D activity need like for example 2 days. and this is like for example the E activity need 9 days. so see this is node 1, this is you may say this is node 2, this is node 3. consider that this is node A B C D and then we have the E.
So D is completed. Node, okay, like for example this is node 4 and this is node 5 and this is like node 6. So see dear students, this whole diagram that you may see over here, it is called a network. Why it's called a network? It is a network of the activities, A activity, B, C, D, E and all those. So all of these activities have developed a network. So our discussion was about the network. So we may say network is sequential relationship. It is sequential relationship among activities using nodes and arrows. So see the sequence देखा ना, sequence no that tool تاسو وینئ چې دا د دې سره دا ټول یو سیکوینس دی، یو سیکوینس جوړ کړی دی. نو دا سیکوینس اف اکټیویټیز دی A B C D E F. صحیح شو چې دا د نوټس په ذریعه باندې یو بل سره ډیزاین شوی دی او ایرو دا یو بل سره څه کړي دي، کنیکټ کړي دي. نو موږ ویلی شو چې نیټورک سیکوینس د اکټیویټي دی یا تسلسل د اکټیویټي دی، د فعالیتونو دی چې د نوټس او د ایروز په ذریعه باندې څه کیږي، شو کیږي. نو دا نوټ دی او دا ایروز دی. Okay, very good. Now we have two things, activity on node and activity on arrow. Activity on node and arrow, what does these two terms mean? The two terms samana. What does activity on node mean and what does activity on arrows mean? So let's to explain what is activity on node and what is activities on arrow. Okay, good. See dear students, activity on node, what does this mean? Activity on node samana AON, it is called AON. Or baltashialishi activity on arrow AOA and AON. AON and AOA, both of them are the network diagrams. دواړه چې دي network diagrams موږ ته شو کوي، دا هم او دا هم موږ ته یو network diagram شو کوي. So both of them are the network diagrams. Nodes represents activities. Activity on node کې چې ده په دغه node کې یعنی په داخل د دې node کې یا په بل معنا باندې په داخل د باکس کې چې د موږ ته فعالیت شو کیږي. یعنی که موږ خپل فعالیت شو کوو نو د باکس په داخل کې لیکو، لایک فور ایگزامپل A for 6 days. 6 days دا موږ ته مسو کړلو، نوډ مو په نوډ کې مداخل کې اکټیویټي شو کړله. نو دیس کې موږ ته وایي چې نوډ represents activities and arrows show precedence relationship. او اوس موږ مثال په تور I will draw one another node over here یا on another box and I will draw one another box too and also another box. See, so see dear students, within this node, these nodes, there are like for example arrows. Sorry, there are arrows, arrow, and like for example this is one another node, this is one another arrow. Okay, very good. And like for example this is so see dear students, this is our node box 2 which is having activity B and the duration of B activity is 7 days. Okay, this is activity B. At the same time we also have activity C and the total duration which need at 8 days, and we have the activity D which need 9 days, and then we will have a finished node. So see, we may say that node represent activities. دا موږ ته فعالیتونه شو کوي. تاسو وینئ کنه په درمیان د دې باکس کې دا باکس خپل یو نوډ دی، دې کې موږ ته داخل کې فعالیت شوی. تاسو وینئ A فعالیت، همدارنګه تاسو وینئ B فعالیت، تاسو وینئ چې C فعالیت، and you may see over here the D فعالیت. نو تاسو ټول فعالیتونه دلته وینئ. one thing. Second,
This will also shows you about the time that this activity will take. See, 6 days. See, 7 days. Over here, D, C, 8 days, 9 days. So this will also show us about the duration of time. Yani mean node represent activity versus time. Okay. Second, what does these arrows need shows in the AON method? For AON method ki mon khabara ko activity on node ki khabara ko no mon khuli dal activities mon pade node ke da mon dal ta ham wuli dal activity pade node ke da no pade zaki mon da se wele should dear students che node che de da mon ta faaliyatuna show kral one thing. Second, the arrows chi di dalta دا مونږ ته صرف پریسیډنس ریلیشنشپ ښیي چې د دې نه مخکې کوم فعالیت باید شوی وي. لکه اوس ګوره مونږ ته د بي فعالیت دی او دا ا فعالیت دی. نو اوس د دې لپاره چې مونږ بي فعالیت شروع کړو نو دا ایرو مونږ ته دا نشان راکوي دغه تیر مونږ ته دا نښه شو کوي چې د دې نه مخکې باید ا فعالیت ختم شوی وي. نو دې ته څه شی ویلی شي؟ دې ته ایرو ویلی شي او دا په نوټ کې چې مونږ سوي نو دې ته نوډ ویلی شي. نو دا فعالیت مونږ هم په ایرو باندې شو کړلو او هم فعالیت مونږ په نوټ کې شو کړلو خو ایرو مونږ ته دا وښودل چې د دې نه باید مخکې کوم فعالیت شوی وي. لکه اوس دې کې ا فعالیت دی او مونږ سی فعالیت شروع کوو خو سی فعالیت مونږ ته دا ایرو دا مونږ ته نښه شو کوي چې تر هغه پورې تاسو سی نشو شروع کولی تر څو پورې تاسو ا فعالیت نه ختم کړئ. نو معنا دا چې د ایرو مونږ ته دا وښودل چې د سی دپاره چې د ا پریسیډینګ دی یعنی اول باید ا خلاص شوی وي. دلته وګورئ ډي فعالیت دی خو ډي فعالیت د دوو ایرو په ذریعه باندې نښلېدلی دی. یو ایرو دا ده او بله ایرو دا ده. دا دواړه ایرو مونږ ته دا نښه راکوي چې ډي فعالیت تر هغې پورې مونږ نشو شروع کولی تر څو پورې چې بي فعالیت خلاص شوی نه وي. نو کله چې مونږ بي فعالیت خلاص کړلو او سی فعالیت مو خلاص کړو ځکه دا په دوو ایرو باندې نښتی دی ایرو 1 and ایرو 2 نو مونږ ډي فعالیت به شروع کولی شو. نو په اکټیویټي آن نوټ چې مونږ ذکر وکړو او دلته مو ډرا کړلو په دې کې مونږ دوه شیان مونږ ته ښیي. یو نوټ کې مونږ ته اکټیویټي یا فعالیت ښودل کیږي او په ایرو باندې مونږ ته پریسیډنس یا د دوی یو بل سره هغه ریلیشنشپ یا لینک شو کیږي. ون تھنګ. دویم نیټورک ډایګرام قسم چې دی هغه AOA ده چې اکټیویټي آن ایرو ورته ویلی شي. یعنی مونږ خپل فعالیتونه په څه شي باندې شو کوو؟ په ایروز باندې شو کوو. نو اوس تاسو دلته راشي چې څه وایي اکټیویټي آن ایروز. دا ایروز چې دی وایي ریپرزینټ ان اکټیویټي. مخکې په نوټ کې فعالیت شو کېدلو اوس چې دی اکټیویټي یا فعالیت زمونږ باید یو سٹارټ نوډ ولري او په زمونږ هر یو فعالیت باید چې مونږ یې شروع کوو هغه باید څه شي باندې ختم شي. لایک فار ایگزامپل همدغه ډایګرام زه جوړوم د دې دپاره ایرو ډایګرام. نو دا ایف د فعالیت د یو دغې نه شروع شولو نوډ نه په بل نوډ خلاص شولو او بیا د دې نوډ نه چې دی دوه فعالیت نور باید ووځي چې هغه د سی او ډي فعالیتونه دي او د هغې نه بعد باید د ډي فعالیت څه شي شروع شي. سو سی ډیر سټوډنټس موږ دلته ډیزاین کوو. نو دا تاسو وینئ چې موږ ډرا کړلو ایروز. دا دی ایروز. this is the second arrow and this is the third arrow. This is like for example the and finally we'll have this. So see, this is like for example node 1 and this node 1 is this A is start for the A1 is start for the A activity and this will take like 6 days. Okay, so see, but the node 2 is the end of A activity. The A activity started with node 1 but ended with node 2, but node 2 is the beginning for B activity which need like 7 days and also it is beginning for the C activity
which need like 8 days. So see, the beginning node for B activity and C activity is node 2, but the ending node for B activity is node 3. This is node 3, but for the C activity it is node 4. The D activity, which are the faaliyat D, its start is like, for example, the D faaliyat start موږ سره څه شی دی like B and C دی. موږ سره دواړه C او B چې خلاص شي نو موږ کولی شو چې like for example D faaliyat شروع کو. This is D, and how much duration this will take? Like 9 days. Okay, so this will end with the node 4. Okay, so from C we do not have any other activities, so directly we should connect the C. This is node 4 and this is wrong, we should change it. Yeah, this whole, because ending for this is an ending activity, so we should take this to the end of this. Yeah, like this one. So see, and I mean directly you should take this. Okay, so this is the node 4. Now let's to show you about the definition of the let's to show you about these two things. Okay, dear students, I hope that you have understand. So see, activity on arrows, activity on arrow diagram. Our discussion is about activity on arrow. So arrows represents activity. So see, this is an arrow, but this arrow shows you about the activities. Activity 1. This is another arrow, but it shows you about activity B. This is another arrow which shows about activity C, and this is another arrow which shows about the activity D. One thing. Second, nodes are events for point and time. So nodes represent the event, यानी دا موږ تاسو هغه event شو کې تاسو ګورئ چې په اول event نه یا په 0 times کې تاسو کولای شئ چې A activity شروع کړئ خو until the node 2 تر دویم نود پورې. نو دې ځکه ګوره د دې په درمیان کې چې دا کوم وخت تیر شو دا ایونت نو موږ ویلی شو چې په activity on node diagram کې فعالیتونه چې دي په داخل د نود کې شو کیږي او ایرو چې صرف او صرف preceding activities موږ ته شو کوي. یو په activity on arrow کې موږ داسې ویلی شو چې په ایروز باندې موږ فعالیتونه شروع کوو او د دوو نودونو ترمنځ چې کوم فاصله ده دې ته ایونت ویلی شي. نو دا موږ ته د دواړو نودونو چې دي د دوو نودونو ترمنځ کوم وخت چې دی دې ته ایونت ویلی شي. نو ایروز موږ ته activity on arrow فعالیت ښیي په ایرو باندې او د دوو نودونو ترمنځ هغه ایونت موږ ته شو کوي. نو دې ته activity on arrow diagram ویلی شي. I hope dear students that you have understand about the activity on arrow and activity on node diagram. Was it easy? Okay, very good. Now let's go forward. You may see over here like for example this is the Aoa diagram. This is the Aoa activity on arrow, and it's a project, a network for a house. They are constructing a house and it is a project network for them. So see, dear student, this is the Aoa diagram. It is Aoa, and I mean activity on arrows. دلته موږ فعالیت په څه شي باندې شو کوو په ایروز باندې شو کوو خو دا د څه شي دپاره دی د activity on arrow diagram. It is for the house building projects دی. یعنی موږ house building جوړو کور ته
نو د هغې دپاره یو نیټورک ډایګرام ډیزاین شوی دی خو په AOA باندې تاسو وینئ ډیر students you may see over here that this diagram this network has started with this one node 1 which shows the start and here you may see the activities like design house and obtain financing. This is an activity but we have shown the activity through arrows, see, and this arrows this design house and obtain financing, like consider that this will take 3 months period. Second, the design house and obtain financing activities will finish with node 2. په دویم نوټ باندې دا ختمیږي په اول نوټ باندې شروع شوله او فعالیت دا چې موږ به د کور دپاره ډیزاین کوو پیسې به پیدا کوو 3 میاشتې لایک فور ایگزامپل موږ ځان ته وخت ایښی دویم فعالیت چې دی زمونږ دا دویم نوټ د دې نه 2 فعالیتونه شروع کیږي چې یو فعالیت دا دی چې آرډر اینډ ریسیو میټیریلز موږ به آرډر کوو او میټیریلز دپاره به څه کوو ریسیو کوو به یعنې مال موږ ته ضرورت دی چې مال لاسته راوړو فکر وکړئ چې دا یوې میاشتې ته ضرورت لري دا آرډر اینډ ریسیو میټیریلز خو د دویم نوټ نه موږ یو بل فعالیت هم شروع کړی چې هغه لې فاونډیشن نو د فاونډیشن هغه بنیاد جوړېدل دي چې 2 میاشتې موږ دې ته هغه ډیوریشن ورکړی دی ناو ډیر students تاسو وینئ چې دې ځکه موږ په دې هر ایرو باندې چې دا یو ایرو ده په دې هر ایرو باندې موږ 2 شیان شو کړل چې یو موږ ډیوریشن اف ټایم او دویم هغه اکټیویټي مو شو کړله څلورم نوټ چې دی دریم نوټ زموږ داسې بارتلی دی تاسو وینئ نو دریم نوټ باندې زموږ د لې فاونډیشن اکټیویټي خلاصه شوې ده یعنی اینډ د هغې هلته خو څلورم نوټ چې دی موږ سره بیا د 2 نورو فعالیتونو ته چې بلډ هاوس یعنی د کور جوړېدل او سلیکټ پینټ موږ سره کومک کوي نو د څلورم نوټ نه موږ د هاوس بلډینګ فعالیت شروع کوو چې هغه 3 میاشتو ته ضرورت لري خو موږ د دې سره سره د پینټینګ فعالیت هم شروع کوو چې 1 میاشت ضرورت لري یعنی د څلورم نوټ نه 2 فعالیتونه وتی دي چې بیرته څلورم نوټ چې دی په 5م باندې بیا ختمیږي او د هغې نه بیا یو بل نوټ شروع کیږي چې هغه سلیکټ کارپیټ دی یعنی مین کارپیټ یا قالینې اخیستل دي کور دپاره نو یو میاشت ډیوریشن د دې شولو خو دا فعالیت چې بلډینګ هاوس دی یعنی کور جوړېدل دي او سلیکټ کارپیټ دی دا په 6م نوټ باندې دواړه ختمیږي او کله چې 6م نوټ نه مخکې موږ لاړلو سو ورک هیز بین فینیشډ 1 منت دې ته ورکړل شوې ده او په 9م نوټ باندې دا زموږ ټول فعالیتونه څه شول خلاص شول دلته یو څه چې زموږ نه پاتې شول هغه ډمي و چې ډمي چې دی د 2 فعالیتونو ترمنځ اوس لکه دریم فعالیت بره لاړلی او د دې اوس د نښلولو لار نشته دی چې کوم ځای کې نو you can connect this through these dots line د ډاټ لاینز په ذریعه باندې کنیکټ کولی شئ او هغې ته فعالیت نوم نه لري تاسو وینئ چې دیز کې دلته کوم نوم نه دی ورکړل شوی چې دیز کې موږ دا فعالیت لرو او دا په 0 ټایم باندې ریپرزنټ شوی یعنې دې ته د ټایم ضرورت نشته صرف دې چې دی د څلورم او د دریم ترمنځ هغه ریلیشنشپ شو کړلو چې دریم او څلورم یو بل سره انټر کنیکټډ دي یعنې که موږ هاوس بلډ کوو نو فاونډیشن باید شوی وي همدارنګې که موږ سلیکټ پینټینګ کوو نو فاونډیشن باید شوی وي نو په دې اساس باندې موږ ویلی شو چې دا اکټیویټي آن ایرو ډایګرام و چې دلته زموږ ټول فعالیتونه په څه شي باندې شو شول په ایروز باندې شو شول with their time. Okay dear students, next slide, let's go next. This is the activity on node diagram for the same house. Activity on node. Copy and over here. So this is activity on node diagram. Activity on node. Say AON. It's called the AON network diagram. Again for building a home, your house. So دا هم د یو کور د پاره چې دی په نوټ باندې ریپرزنټ شوي دي
نو تاسو وینئ دلته چې اوس دیز کې زمونږ فعالیتونه په کوم ځای باندې شروع شوي دي په نوټ داخل کې دغه ورته اکټیویټي ان نوټ ویلی شي دا وینئ تاسو مخکې چې فعالیت مونږ ته په ایروز باندې شو کولو په AOA کې خو دیز کې اوس په داخل د دې نوټ کې یا د دې باکس کې دا مونږ ته ذکر شوي دي مخکې چې زموږ فعالیت به چې شروع کېدلو ډیر سټوډنټس نو په هغې کې به مونږ سټارټ چې د اول نوټ نه اغوستو خو دلته چې په اول نوټ چې زموږ دپاره فعالیت شو کوي ډایرکټ نو معنا دا چې سټارټ باید تاسو مخکې نه ولیکئ چې سټارټ پروجیکټ هیز بین سټارټډ سو سټارټ چې دی مونږ سره اول فعالیت چې 3 میاشتې وخت ضرورت لري هغه ډیزاینینګ هاوس اینډ obtaining فاینانسینګ دی نو دې کې تاسو وینئ چې هاوس ډیزاینینګ او obtaining فاینانس چې دا باید په دې نوٹ کې داخل کې ولیکل شي په دې کې په داخل د دې نوٹ کې او دا زموږ د لپاره اولین فعالیت و چې 3 میاشتې اخیستلې نوٹ 2 چې دی بیا د ډیزاینینګ هاوس او obtaining فاینانس نه بعد چې دی موږ دوه فعالیتونه کولی شو چې یو ګوره دا ایروز دی یو بل سره کنیکټ کړي دي یعنی دویم فعالیت تاسو د اول سره نښتی دی او دریم فعالیت هم د اول سره نښتی دا ایروز دا موږ ته شو کوي په دویم فعالیت کې مونږه فاونډیشن لوته جوړو یعنی بنیاد جوړو نو بنیاد د پاره چې دی دا یو فعالیت دی زمونږه چې دویم فعالیت دی او دریم دا چې بنیاد د پاره بیا مونږ میټیریلز ته ضرورت لرو نو دریم فعالیت زمونږ دا دی نو تاسو وینئ چې دا دیز کې ذکر شوی دویم فعالیت دوی ورته نمبر ورکړی دی او دا زمونږ درې فعالیت دی نو درې ورته نمبر ورکړی خو دا هغه ټایم دی یا ډیوریشن دی نو مونږ دیز کې په داخل د نوټ کې هغه ټایم او ډیوریشن شو کوو دلته تاسو وینئ ډیر سټوډنټس چې څلورم فعالیت زمونږه بیلټ هاوس دی یعنی د کور جوړول دي چې 3 میاشتې ډیوریشن ته ضرورت لري دا زمونږ سره بل فعالیت دی خو دې کې دغه ایروز چې دي چې تاسو وینئ دا موږ ته دا شو کوي چې دا بیلټ هاوس چې دی دا د فاونډیشن سره څه لري لینک لري یعنی انټر کنیکټډ دی انټرنلی کنیکټډ او دې کې دا ایروز موږ ته دا شو کوي دا چې دې طرف نه ورغلي چې آرډر اینډ ریسیو میټیریلز ته بیلټ هاوس سره کومک کوي نو دا هغه ریلیشنشپ ښیي څلورم چې دی موږ سره ډیر پنځم سلیکټ پینټ دا پنځم فعالیت دی په داخل د نوٹ کې ذکر شوی دی او دا هغه ډیوریشن دی چې دی اخلي نو تاسو وینئ چې دا هم د دریم سره د ایروز په ذریعه باندې کنیکټډ دی او هم د دویم سره کنیکټډ دی نو موږ ویلی شو چې دا سوی دیز کې فعالیتونه په داخل د نوٹ کې شو کیږي یو او دویم دا ایروز صرف د دوی ترمنځ هغه ارتباطات ښیي همدارنګه سلیکټ کارپټ چې دی دا زموږ سره شپږم فعالیت دی چې د پنځم سره د کنیکټډ دی یا د هغې سره نښتی دی او څلورم فعالیت او پنځم فعالیت چې دی زموږ سره په اووم نوټ باندې چې فینش ورک دی په هغې باندې ختمیږي او 1 منت پیریډ دی نو دې کې موږ چې ټول فعالیتونه دا اکټیویټي ان نوټ دی نو معنا دا ده چې دلته موږ فعالیت باید په څه شي کې شروع کړو په نوټ یعنی په داخل د دایره کې یا په داخل د سرکل کې نو موږ دلته په نوټ کې ټول فعالیتونه شروع کړل مخکې مو په ایروز باندې شروع کړي وو okay dear student the next one is situation and network diagram یعنی کوم حالتونه باید په network diagram کې موږ ذکر کړو تاسو وینئ دلته چې A فعالیت دلته دی په ایروز باندې شو شوی دی او د هغې څخه بیرته موږ دلته وینو چې B فعالیت او C فعالیت د هغې څخه شوي دي وتلی دي دا زموږ سره B فعالیتو او دا C فعالیتو نو سچویشن په نیټورک ډایګرام کې دا دی چې تاسو تر هغې پورې B او C نشئ شروع کولی تر څو A خلاص نه وي نو ګوره A must finish before either B and C can start مخکې د دې نه چې تاسو B او C شروع کړئ نو تاسو باید A خلاص کړی وي دې ځکه څه حالت دی که دې ځکه A او B خلاص نه وي یعنی دا A فعالیت او همدارنګه دا B فعالیت دواړه خلاص شوي نه وي you cannot start the C1 نو تاسو C نشئ شروع کولی دا حالت دې ځکه دی دې لپاره چې تاسو C شروع کړئ C can start so دې لپاره چې C شروع کړئ A and B must be finished نو A او B باید خامخا خلاص شوي وي ښه دلته تاسو وینئ چې A او د B د شروع کول لپاره د هغې نه مخکې څه شی دی A دی خو د D د شروع کولو لپاره چې دی د D شروع کولو لپاره ډیر سټوډنټس موږ مخکې څه لرو C لرو او ورسره A هم لرو A یعنی A چې دی دلته دی نو C A must finish before B can start دې کې خو دا موږ ته واضح شو چې A باید خلاص شوی وي تر هغې پورې چې موږ B شروع کړو نو B د شروع نه مخکې باید A خلاص شوي خو A او C دواړه باید خلاص شوي وي
مخکې دی نه چې ډي مونږ شروع کړو نو دې کې دا A او C فعالیت N چې دی دا په څه شي باندې د ډمې په ذریعه باندې یو بل سره څه شوی دی کنیکټ شوی دی نو دغه چې د نیټورک د ډایګرام د شروع کولو هغه طریقه کار دی Okay, dear students, the framework of PERT and CPM. We will discuss this in our upcoming lecture. I wish you all a happy day. Have a good day. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.